اکثر د جمعې پر خدا چې دا تر زامن دی او دا ښکه ورسره نوره لکان دي نو مونږ وی داسې کار وکړو چې کنډل ډیم ته به لاړ شو نو مونږ سره اوسه یو او د کنډل ډیم نه مزې واخلي راځئ سره راورا سیدو بارا چه کم تاف ایریا دا را دیو خواه چه کنم پوجی پوجی کندل دیم بارا کسی بیل خواده یرا دیو بارا که من پرون موری دیو دلتا که چه کم دینا پرون کشتای دا غشیو دا تقریبا 20-40 کسان دکیو ور دا غشیو دیو دوکشیو دی؟ نه نه دوکشیو پای خدا رو باسا لیو دری ما شمانی بکی تقریبا دا غشیو دیو پاسیو دا سوا یا نو سر خپا کرو سر دیو یار اول ما نه نه او بوتا که چه زمان ضرورت اینو نه نه را بکر جاگر دکه کرنچانو رو ری مالا خوه مالا خو که سوکلا گروپه او سراغی کنه چه کشتای کس والا که پی پینزو منٹ لپا کیون که نما زو کشتای کنه زمان نو داو سوپر پرندی دا که بیار لتی شکم جگن دا پوجی پکه بلا کار کرده دی تا تصویران مسیران نه پا پیزبوک بانیو کتی دل پوجی پکه کسان نو پیلی دی کنه نو بس هل تا اور لگی دل اور او دل لیکاپٹر شرا گئی او دا پوجیان لیکاپٹر را دیو دل تا که پرنی او پوجی چاکر را گلو بلا کسان دا سین را باسلی دی خبر شو چې
نو دا خبر دې سره کوم چې یو خو چې کوم خلک راځي نو دلته کې پکار دي چې د ګورنمنت سره آپشن دي هغه دې داګشته چې کې جاره داګشته د اوبو چې کوم ځای نه د څو قابل دي کې نه او بل خبره دا ده چې کم سه کم سیفټي جیکټ شو سیفټي جیکټ اورون چې ریوي دلته کې هغه د ماشومان باندې ځای کې دا د ری ماشومان چې ځای شو او په هغه کې بل چې کوم نه دلته کې موږ اورې دل چې لګر پاک آرمي یو ځوانانو هغه دلته کې بیا شیدل نو څه کسان ریسکیو کوي ګوره چې دلته کسان ډوب نشي بوزیا تو جوړ کونډال لیم د پړم بيزل را یار او ز پړم بيزل را څنګه دا ځای در باندې څنګه ولګي ځای خو ډیر خپل ځای دی او لګ بند زړوم خپل شي شم خپل ځای دی مونږ خپل لاس روانو هر یو زمونږ دا کلین ان گرین پاکستان یو مهم شروع شوی دی پاکستان او په کار داري چې دا کوم ځان سره مونږ پلاستیک باټل زیدار اړو یا نور څه دا ڈسپوزیبل سے چھو زنو راڑو بکا دا چھو شاپر زان سر راڑو دا ٹھول واپس دی کے چھو دیو بو تینو غزو دا اوبو ٹوڑی گرند کی اور دے زائے من خپلا زمان دے لاکے دو سوابائے ترکے اور دا غدا پارا دیر خی و رول پلے کولی شیدہ نو پکار من ٹول لداری چھو من دے دیشی خیال خپل اسا دو اور چھو سن دو زیادر بار میں کم خلق رازی آئی تا من گے پازیٹیو میسیج ہو ډیر زبردست ډیر زبردست نو خو ته چر خندا خبرې کې خو دا ډیر سیریس وي یو ورک ځین ته ذکر راغی چې ټول شي ته مو کته کنه زړه مې لکه په شو او دا خدای یار بالکل دا خدا انو دا چې دنه په پوز ویچ کوم خبرو کړ زبردست یو کړه هم ټول له پکار دي چې خپل دا زمونږ خوره ده زمونږ ملک ته زمونږ علاقہ ده مونږ ټول له پکار دي په دې مونږ خخکارو چې مونږ د خپل ځینو خیال ساتو کونډال ډیم ولیدو ما خامد اوس مونږ واپسی کوو نو ډیر ښکلی ځای دی ضلع صوابی کې موجود دی او ډیر زیات علاقه هایلایټ شوی نه خلک راضي خو ضلع صوابی خلک راضي بار خلکو ته پته نشته چې دلته کې کونډل ډیم هم شته دی دا اریګیشن پرپز دپاره جوړ دلته کې دا نهري نظام چې کوم دی ځمکو دپاره اخوا دې خوا خو ډیر زبردست ځای دی چې څوک هم خلک دا ویډیو وګوري نو شیر کړي اور چې څوک دلته نه دی راغلی نو خامخا راشي کونډل ډیم ته څنګه لګا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ